بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہاں پشوا کلی کی علاقہ تھانہ پر ملو کی اوڈیر افسوسناک واقعہ وشوا او پسوابی ضلع کی د خودکشو اگر رجحان چی کم دن اگر ختم نشو بلکہ سیوا شو. پر ملو تانہ دا پشوا کلی کی پزل مالک نمیو الک لگے دو او اگر گرولی تنازمہ نخپل نیا چلاغی نمدے زکیہ بی بی اگر چی کم دن اوشتا قتل اکڑا او لاغینا پس چی کم دن بیائی زان پخپل آردی پزل مالک چکم دن تماچا مان زان وشتو او اگر مرچو نو پیو پورنا دو کسان نیا او نسے یعنی زکیہ بی بی امرشوا او دا پزل مالک الکم چی کم دن اگر مرچو او خلقو چی کم دن بیا اگر بونس والا را لگا اگر چی کم دن لاشونا کالو خان اسپتال تا اوڑل پیو دیر افسوسناک واقعہ دا چی دا سو واقعہ بچا تشویب نی نو زد آواما چی پس وابای زلہ کی زمان چی کم دے دا وصل اصلی چی کم کلچر دے دا ختمون گواری زکا چی دی الگ توگو رو اوڑی کی الگ تے آغف پل نیاو وشتا او بیا ایزان وشتا خودکشی اکلا پا خودکشو کم چی کم دنو دا ازاپر را دا سویم خودکشی دا چی کی گی نیو دیر افسوسناک واقعہ دا او اس چی کم دنو کالو خان اسپتال کی راگی پوسٹ ماسٹم کی گی داغی نفس پچی کم دنو دا لاشنا و مورسا ہوتا ملاوی گی ویو دیر افسوسناک واقعہ دا وزوی وزل بیا نسوابی خلق ہوتا اپیل کو ہم چی خدای تا ہو رہی ندی وصلی کلچر چی کم دنو دا ختم کی بورا پجیب کی وزمنگا تانی زینی او دغه ته به م تماچا چولی غاړی ته به م تماچا چولی وصله به ګرځو دا به مونږ له یو دغه را کوي خوند را کوي چې یاره ما سکه وصله ده پلانې بدماش دی دغه دی نو مهرباني وکړئ د دې وصلې د دې تماچو ټوپکو کلشن کوبو د دې وصله شکنی وکړئ داسې قسم خلکو نشاندهي پولیس ته وکړي چې بای راشي او زه دا ماما حکومت ته دا مطالبه کوم چې کم از کم چې دشمنی نه وي د چا نو کم از کم هغه ته دا تماچی لیسنس چې کوم دی نو دا دې کینسل کړی شي صحابہ جلدہ کی پر لکل خلقوں سکر تماشی دی نظوامہ دا چھ سورا لیسن سی دی نو چھ چھا دشمنی نیوی تو پولیس پتروں میں دی ویریفیکیشن ہوشی اور دی وصلی دی وصل شکنیوں کی ویریفیکیشن دیوشی اور دا لیسن سی دی آگا خلقوں کینسل کی چھ چھا سکا چھ کم دے چھا دشمنی نی دکا چھ داؤں لکا دا موبائل اور دا موٹر سیکل پشانتی یو نمائج جو شیئر دی بس ہر الگ سکا تماچائی ہو او بس ازان میں بدماش جو کرے میرا بانی ہو کرے دا سی کس ماں سی زنو وصل شکنی ہو کہ میرا بانی ہو